زما ترزنه شمشیرزنه با همت پلاره بیرغ نخان شمله د هسکه تر قیامت پلاره دغه خوږه اوږده کیسه شپه تر سهاره وکړه ما ته زما د ازادۍ قیصه له سره وکړه غوږ شئ چې دا لوی احمدشاه دی که خوشحال غږېږي میر زمان خان سید اکبر خان که سید جمال غږېږي وایي چې موږ تر شان د توپ او نجازونه پرېښي موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پرېښي نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي راکړې نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي راکړې دا په خپل کور کې لاس تر ځنې مېلمانه څه کوو دا په خپل کور کې لاس تر ځنې مېلمانه څه کوم شګو پیسري او شلغمسري پښتانه څه کوم څه مې موندلي دي څو نور مې وفادار پکار دي ګرځم ملګرو څو سړي راله د کار پکار دي دې ښار له ځم چیرې ګریوان ته تار او ستنه کوم زه اوس په پښو ولاړ یم زه د ځان پوښتنه کوم د دې هېواد جغرافیه و تر سیستانه پورې کوټه چمن تر خوشحالګړ او بلوچستانه پورې شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږېږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلېږي ستا پر ګولو ویشتو ټټر بلا واخلمه پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ډپه ګرانه ده بې له ټوپکه په د عمل کې ګزاره ګرانه ده او زه دې خفه یم خو چې ټنډه دلالي سموي چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سموي همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی په مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی نیمځالی عمر په ټپو یا قربان تېروم زه لږ په ځان ژاړم او زه د خپل ګریوان لمدوم تشه حجره څه کړم ستار منګیا یاران نشته دی لږ وچکالي د لل مې نه کرو باران نشته دی ما وکرلی ما خپل فصل په تاوان ورېږدو پوره مې نه کړو ما په خپل ارمان ورېږدو او د خېټې غم دی مجبوري د ملا ځان رسوم سهار وختي د مزدورانو چوک ته ځان رسوم ګوندې پیدا کړم مزدوري ښار له دې شور له ځمه دویمه ورځ ده چې خالي لاسونه کور له ځمه او نن چې راتلم مکۍ ویل چې کور کې اوړه نشته دی د کمکۍ تبه ده وړي او نور خواړه نشته دی دا ما وژلې ده کمکۍ زما له غمه مړه شوه د یوې مړې خېټې ډوډۍ په تمه مړه شوه چې د خوارانو وګلوندو میان نه اوري ته وکاڼه دي دا غوږونه بازان نه اوري پخوا لمدې وي خو اوس مرګو کې اوبه نشته دی دا زړونه کاڼي دي دې سترګو کې اوبه نشته دی او زه اوس څوک نه لرم د شا راته نارې نه وهي څوک پاتې نه دي زما پر غم مې نغارې نه وهي زه اوس کوڼ شوی یم غوږو ته مې جرس نه رسي غم دومره سخت کړم چې د غم راباندې وس نه رسي او غم دومره سخت کړم چې د غم راباندې وس نه رسي له غوږ نیونه مو ډېره مننه